वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह दलते के अम्मार यासर साहब से दे तासु खपे जने चे सुमरा द दिन पर फिक्र के मंड तरड़वी द दीस द तारुफ मुहताज ने दी او دغه شان زمونږه فضل حدود صاحب چې د چترال نه راغلی د یو بهترین فاونډیشن کار کې الحمدلله دا زموږ علماء کرام نور ناست دي، جامع رشید ملګري ناست دي. نو زه تاسو ته مختصرا دا وایم چې الحمدلله دا خلک چې د خلک وي علماو څه وکړو، دیندارو خلکو څه وکړو. زه وایم دا خلک د کم ځای نه را رسېدل دی. نن په سواړی کې په یو هوټل کې زمونږ ملاقات دی عمار یاسر بھائی چې کم دی نو د پیر بابا نه واپسي وکړه. فضل حدود صاحب بوکن مختلف علاقو ته تلو دورې وکړې. الحمدلله دا خلک را رسېدلی دی د خدمت په طور باندې. خو زه تاسو ته یو درخواست کوم د خپل بونیر خلکو، دا ډېر قیمتي خلک دی. دي چې ستاسو کومو علاقو ته درشي، کو بوکن وي، کو پیر بابا بشنوي یا کو داسې قدرنګري کم ځای چې دا خلک چې کله ضرورت سي نو دي خاص خلکو له ورسوي. کم خلک چې یقینا یعنی هغې ته ضرورت دی، هغې ته د کورونو ضرورت دی، هغې ته د پیسو ضرورت دی، په دې خلکو ډېر غټ اعتماد کړی او دي راغلي دی خدمت لري. نو زه د عمار یاسر صاحب ډېر زیات شکریه ادا کوم، د مولانا فضل حدود صاحب د دارالعلوم کراچۍ فاضل دی ردیم ډېر زیات شکریه ادا کوم. زموږ نور دا مهمان چې کوم دی دا ټول ورسره راغلي دی، ټول شکریه ادا کوم. د لرې لرې ځایان نه راغلي دی، زموږ بونیر ته دومره عزت ورکړو، دومره په یو فکر کې یو درد کې راغلو. نو خپل ټول علماء کرامو ته دا درخواست کوم چې دا خلک دلته را رسېدل دی. زموږ علماء کرام چې په کم ځای کې په کومو علاقو دا متاثر خلک چې موجود وي نو دا خلک صحیح خلکو له ورسوي چې دي امداد د هغې وکړي، د دې اواز دا ټول دنیا ته رسي. نو چې دی دا आवाज़ اوچت کړي انشاءاللہ پورے دنیا تک وہ رسی. عمار یاسر صاحب کو درخواست ہے کہ کچھ ہمارے بنیر کے بارے میں کچھ انہوں نے جو دیکھا اور یعنی محسوس کی تو اپنے الفاظ میں وہ بیان کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولا صاحب نے پشتوں میں پتہ نہیں کیا بولا ہے، مجھے سمجھ نہیں آیا، لیکن بنیر کے حالات کافی دردناک ہیں. اور میں ابھی مفتی فضل غفور صاحب کے پاس بیٹھا تھا، مفتی اسد صاحب تھے، ابھی یہاں نظرات کے ساتھ بیٹھے ہیں. جو کہانیاں سنی، آج تیسرا دن ہے سیلاب ہے، جمعے کو آیا تھا نا، آج اتوار ہے، تو آج تیسرے دن کے بعد بھی ایسی صورتحال ہے کہ لاشیں ابھی تک مل رہی ہیں. مفتی فضل غفور صاحب بتا رہے تھے کہ ہمیں جگہ سے گزرے ہیں، وہاں پہ ہمیں سمیل آئی ہے بہت بری. تو فوراً ساتھیوں کو بلایا کہ یہاں کھدائی کرو. 2 گھنٹے کی کھدائی کے بعد وہاں سے 6 لاشیں برآمد ہوئی ہیں. لوگ قبریں کھود کے بیٹھے ہیں، قادر نگر کی بھی مثال دی، لیکن ان کی جو گمشدہ لاشیں ہیں پیاروں کی وہ نہیں مل پا رہی ہیں. اور ایک بچے کا انہوں نے بتایا کہ بچہ میں نے دیکھا روتا ہوا، اس سے پوچھا کہ بیٹا کیا چاہیے؟ اس نے کہا جی میری ماں مجھے چاہیے، وہ زندہ یا مردہ پتہ تو چلے ہے کہاں، اس کی ماں مل نہیں رہی وہ ہے کہاں. تو اس طرح کی کہانیاں لاتعداد ادھر ہر گاؤں